نحمده ونصلي على رسوله الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم. جماعة دم خوار دسينا وسيدون كي دبختون فاد دبختون الوطن دبختاريخ ودارفنا العقل وخلقه مختلف وطننا راقد يخلقو قشتي عش بنادير درانم المنا زمان مختا دق وطن دق سلاب ونس وزما كير سنتا زمان دا دي وطن كران اخوان دي تاسو طول وتستري مشا مرگرو من بخبر مختصر در تکو بدين بعد بمنظور رازي خبر خبر بكوي مرگرو چرادید سره د پاونجانو سره د پاکستان د ارمی افسرانو سره چې څوک ملاویږي دا دې نه ورته وایي چې موږ په شرمونه وشرمولو دې دې راته وایي چې بس اوس مو نوم نه شرموئ او راته وایي چې بس کې دا خبرې موږ ورته وایو چې ته نه یې شرمېدلی ته که شرمېدلی په یې قطر کې به شرمېدلی وای ته که شرمېدلی ته به په دا اپرېشن باندې چې تا کوم ډالر اورل زمونږ د خوندې چې زه اورېدلی دي زمونږ د مشران چې زه اورېدلی دي تا په مینه باندې لوبې وکړې تا دا وطن خرڅ کړ تا دا وطن پلو او موږ ورته وایو چې تر هغو پورې موږ صبر نه کوو چې د پښتنو هر کور ته موږ نه وي تللي پښتنو هر کس ته موږ ژبه نه وي ورکړې چې تا کومه ژبه نه ده غوسه کړې ده موږ به پښتانه ته هغه ژبه ورکوي او د ستا پتلون به په پېښور په کوټه په وزیرستان او په مجهول کې پاتې کېږي د طالبانو نن کدا حکیم الله سره د فیصله وکړه نن کدا مولوی نذیر ګروپ ته فیصله وکړه دا چې فیصله ورته وکړه دا پښتون ملت ته وایي به کول کولو دا اول چې دا پرشان کوم ز طالبان سره ما دا چې خلک راوېستو کورونه به وانګل په کورونه کې سامان وو په بازارونو کې سامان وو اچھا دلارو چایو تاسو ته پته شته چې د دې وطن که ځمکه یې نیولې ده که غرونه یې نیولې دي که نورې بازارونه یې نیولې دي موږ ورته وایي چې دا فورا فارغه کړه د دې وطن نه فورا فارغه کړه موږ د چاینا سفیر ته وایو چې کوم دا وطن که ته ورسره شامل نه یې چاینا ته خپل کارونه مه کوه زه چې کله په پښو ودرېږم زه چې کله د دې وطن مالک شمه ¡Suscríbete al canal!
Pakoy wala na ako sa ate. Yung magandang pagkira kung magkablakaw ka na may kamu. Magpamukablakaw ka na may